سامانو د پاره اعلانات کوي، پوسټري چاپ کوي او کاغذونه چاپ کی هغه نشر کوي او پاغي کی آیتونه او حدیثونه لیکلي. لکه چې زه به ته مثال به درکړم، که یو سړی کجوري خرڅوي، کجورو کاروبار دی او دې د کجورو باره کې کوم حدیثونه راغلي هغه به لیکي، یا د زمزم اوبه خرڅوي او هغې سره هغه حدیثونه لیکلي د زمزم، یا بعض نور داسې شیزونه. نو زه سوال دا دی چې دا به جایز وي او که نه. دا خبره یاده کړي چې قرآن او حدیث موږ ته دا امر کړی دی چې د الله د کتاب او د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو به تعظیم کړي. او الله قرآن باره کې وایي، په قرآن کې وإنه فی أم الكتاب لدینا لعلی حکیم. او الله وایي دا قرآن ډیر عزتمند دی، ډیر اوچت دی الله وایي زموږ په نیز. قرآن عزتمند کتاب دی، له دې به عزت کړي، له دې کتاب به تعظیم کړي. ګوره رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي په صحیح مسلم کې دی چې قرآن به ځان سره د دشمن ځمکې ته نه وړئ، ځکه چې وایي زه یېرېږم چې دشمن به بې عزتي وکړي. امام نووي رحمه الله به لیکلي دي وایي که چېرته دغه یره پکې نه وي نو بیا ته ځان سره قرآن وړی شي د کافرانو ملک ته، چې یره د څه نه وي، چې بې عزتي به وکړي، چې دا یره نه وي بیا وړی شي، خو چې دا یره وي بیا به ځان سره قرآن نه وړي. دا خبره مې دې پورې وکړه چې یعنې رسول صلی الله علیه وسلم دومره موږ ته د قرآن ادب او احترام کوي. نو د قرآن تعظیم کې دام راځي چې ته به په قرآن باندې دنیا نه ګټې، نه به د قرآن نه خپل سامان جوړې د خرڅ، چې په دې باندې به سامان خرڅې او په دې اخلي. ځکه میمون ابن مهران رحمه الله به وي وایي لا تتخذوا القرآن بضاعة، د قرآن نه سامان د دنیا مه جوړوئ چې په دې باندې تاسو پیسې ګټئ. نو بیا دا ویلي والتمسوا الدنيا بالدنيا والآخرة بالآخرة، دنیا په دنیا ګټئ آخرت په آخرت وګټئ. مطلب د خبرې دغه دا دی چې د قرآن په استعمالولو سره خپله دنیا مه ګټه، دغه شان د حدیثونو په استعمال سره خپل سامانونه مه خرڅوه. نو په کار ده چې د قرآن او د حدیث تعظیم او عزت وکړی شي، او د سامان د خرڅولو وسیله ته نه ده جوړول پکار. او د هغې نه علاوه په دې کې دا دي چې په دې تجارت کې دروغ هم ویلی کېږي، دوکې پکې هم دي، دا بله بې ادبي ده. یو خو دې د قرآن نه او د حدیثونو نه د دنیا سامان جوړ کړو، خپل سامانونه پرې خرڅې، خپل تجارتونه پکې، دویم نقصان پکې څه دی؟ په هغه تجارت کې دروغ او دوکې دړاکې هم کېدی شي. نو ځکه دا آیتونه دا حدیثونه دا د په دې اعلاناتو باندې لیکل، په کاغذونو په پوسټرو باندې لیکل، په دوکانونو باندې لیکل چې د سامان خرچ شي او د تجارت رواني، دا ناروا کار دی. قرآن او حدیث الله دې لپاره نه دي رالیږلي، قرآن او حدیث الله دې لپاره رالیږلي دي چې د دې تعظیم وکړی شي او په دې عمل وکړی شي.